له دې برزخه کندهارۍ ملالې دا به مو قسمت وي، کندهارۍ ملالې دا به مو قسمت وي. په اوږو چې جنازې وړو ډولۍ نشته، سر په غلا ګرځوو خدای نه امن غواړو، په هندارو پټه شوې خولۍ نشته. کندهارۍ ملالې تا چې خامک کړی، هغه شین څادر په کټ د شهید خور دی. د لالا غاړه دې مه ګنډه په څنډو، د هغه زلمي بدن په لوګي تور دی. کندهارۍ ملالې ګل معلم شهید شو، د مکتب په کتابونو لمبې تاو شوې، سپارې د ماشومانو په لاسو کې په دې پاڼو د ګلونو لمبې تاو شوې. کندهارۍ ملالې داسې ورځې راغلې چې انسان له بل انسان څخه ډارېږي. د کوبای او د شیخانو لیونتوب کې یو افغان له بل افغان څخه ډارېږي. کندهارۍ ملالې شین ارغند وچ شوی، د بابا صاحب میلې وحشت خوړلي، د خرقې په دروازه کې خلک سوځي، د انارو سرې غونچې وحشت خوړلي. کندهارۍ ملالې هله چې بیا ګړز شو، کندهارۍ ملالې هله چې بیا ګړز شو، بیا به چیرې ماشومان په وینو سره وي، بیا به کونډه اجاڼۍ چیرته چغېږي، بیا به کوم ځای کې زخمي زلمي پراته وي. کندهارۍ ملالې تور پوړونی واخله، کندهارۍ ملالې تور پوړونی واخله، زموږ خویندې سیپوشې دي له غمه، بس همدا به مو شامیت وي له ازله، چې مې وچې نه شوې سترګې هېڅ له نمه. کندهارۍ ملالې ته خبره نه یې چې موږ ژوند ته له اوله پیدا نه وو، موږ د مرګ لپاره خدای یو پیدا کړي، لا خبر په راتلو نه یو چې په تله یو. کندهارۍ ملالې دا خبر رښتیا ده چې په خپله مو مرګ کور ته راوستلی، موږ ته اور په خپلو خسو دی بل شوی، موږ په خپله خوله دی خپل بدن خوړلی. کندهارۍ ملالې ټول تاریخ دروغ دی، دې وطن کې نه ویاړونه نه اتل شته، دلته ټول تاریخ په سرو وینو ککړ دی، دلته جنګ شته، دلته مرګ، دلته اجل شته. کندهارۍ ملالې خدای ته پلو یوسه چې یولې موږ پر دې ځمکه پیدا کړو، دا وطن خو بس په وینو کې ټاپو ده، ځان په مرګ مګر له دې ځایه پناه کړو. کندهارۍ ملالې چاته ګیله وکړو، عقیدې ټوله ملتونه جنتي کړل، بس یو موږ یې د دوزخ د تلو لایق کړو، زموږ لیوانو تیکو پار د رمې سپي کړل. کندهارۍ ملالې دا د خدای رضا ده چې کفار مو خپل کاله ته رابللي، موږ له خپلو مسلمانو څخه ساتي، د دنیا لیوني دلته دي ښاغلي. کندهارۍ ملالې اوښکې دي ارزانه، ستا د اوښکو زما د وینو قدر نشته، کندهار چې لکه زړه د پښتنو، په دې ښار کې اوس د ژوند څه اثر نشته. کندهارۍ ملالې خدای باندې دې سپارم، کندهارۍ ملالې خدای باندې دې سپارم، زه اوس دومره بیچاره یم لکه مړی، اوس مې مینه د ګلونو په هار نه ده، اوس مې غاړه کې دی پروت د وهم پړی.